ها ملګرو تاسو سره ډیمو شیر کوم د 30 MS Excel shortcut keys for beginners. صحیح شو. دا وګورئ د فرست نواله تر 30 پورې دا شارټکټ کیز لیکل شوی دی، هغه ته فرنٹ کې ډیټیلز هم لیکل شوی دی. فرست چې دی نو ټیب دی، ټیب څخه موو ټو د نیکسټ سیل، کنټرول ا څخه سلیکټ آل دی، کنټرول بی بولډ آل دی، کنټرول 2 چې کوم دوه سره پرس کې هغه بولډ آل دی، کنټرول سی کاپی آل. دا تاسو کمپلیټ وګورئ. ډیمو لکه تاسو د درکومه چې موږ ټیب تاسو پرس کې د کیبورډ نه نیکسټ سیل ته موو شو. ٹھیک شو جی، دا موو شو. ها بیا سیدی کنټرول ا سلیکشن درکو. ٹھیک شو جی، کنټرول ا سلیکشن درکو. ها بیا راشي جی کنټرول بی بولډ کړئ، دا ډیټا انتخاب شو، کنټرول بی بولډ شو، کنټرول بی بیا بولډ ختم شو. ها کنټرول 2 که تاسو سره دو پرس کې دا ریزلټ پتا سره کې کنټرول 2 بولډ بیا بولډ ختم شو. ها دا شانتي کمپلیټ تاسو نور وګورئ. کدا زه وګورم کنټرول آی باندې کوم ایټالیک تاسو ورډز دا انتخاب شو او کنټرول آی ایټالیک شو، ایټالیک. صحیح شو جی، دا الفاظ است کاغه وندي شي ایټالیک. ٹھیک شو جی. ها کدا وګورئ کنټرول یو پکې وګورئ نو هغه به تاسو ته سبا شي کنټرول یو انډرلاین بکی. دا تاسو کمپلیټ ډیټیل سره وګورئ او د کې باقاعده ډیټیل ذکر شوی دي لکه کنټرول ان کریټ ا نیو ورک بک، تاسو ته نیو ورک بک درکې کنټرول ان کمپلیټ نیو ورک بک ته لاړم. صحیح شو جی. نو دا تاسو ته ما ویلي چې دا مونږه د کې کمپلیټ ډیټیل سره ورکړي دي او باقاعده سره منشن شوی دی. کنټرول یو انډرلاین دی، کنټرول ها کټ کاپی پیسټ، کنټرول سی مطلب دا اوس ګوره انتخاب شو دا ډیټا، دا کنټرول سی شو او دلته پیسټ کوم نو کنټرول وی پیسټ شو، نو کنټرول سی باندې کاپی شو، کنټرول وی باندې تاسو ته پیسټ ملو شو. ها د دې نه علاوه که تاسو وګورئ انتظار شوم دا ټول تاسو خپل باندې پریکټس پدې باندې وکړئ. ٹھیک شو جی. دا اوس وګورئ جی کنټرول شفټ مې تاسو ته صدر کې انټر د کرنٹ ټایم دې ته مخامخ تاسو در کوم کنټرول او شفټ کرنٹ ټایم د بار. صحیح شو جی. او دا به دغه کې دا کولون به سره پریس کې د کیبورډ نه نو کرنٹ ټایم یې درکو. ٹھیک شو جی. د دې علاوه که تاسو وګورئ په دې کې بیا وسره دی خو وګورئ دې ځکه ور لاست 130 کنټرول سره چې تاسو سیمی کولون پریس کړئ تاسو به کرنٹ ډیټ درکې، دا ما کنټرول پریس کړ. ٹھیک شو جی. او دا والا د کیبورډ نه سیمی کولون کرنٹ ډیټ یې درکو. ٹھیک شو جی. دا کمپلیټ تاسو وګورئ ډیټیل سره راځو به ان شاء الله د ام آر پاکستان چینل پښتو چې کوم لرنینګ چینل دی د دې نه به مزید معلوماتي ویډیو شیر کو، تاسو ته فایده واخلئ. زموږ اپریسیشن دا چې تاسو لایک کې، شیر کې، سبسکرایب کې. ډیره مننه. خا د آبادو سه د لوی الله په امان. السلام علیکم.